الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون أما بعد يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم عيد ميلاد النبي ہے کیا سہانا نور ہے عيد ميلاد النبي ہے کیا سہانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما درود شریف و شوق باندھے اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا محمد المبارک وسلم و صلی علی اللہم صلی و سلم علی النبی الامین الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا حبیب اللہ عزت مندو اللہ رب ذوالجلال و سر زمان دقائی مصطفی احمد مجتبی حضور پر نور شافعی و من نشور رسول مکرم شفیع معظم نور مجسم باعث تخلیق کائنات فخر موجودات اشرف المخلوقات صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کامل محبت اطاعت او ادب نصیب کا او اللہ رب الجلال مسلم دغه محبوب او مطلوب او مقصود صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم شفاعت او رز د قیامت نصیب کا ډیر زیات معزز او محترم او رز دا او ډیر زیات معزز او محترم میاشت د ربیع الاول شریف نن دویم ورځ ده د پاکستان د حکومت په حساب سره لومړۍ ورځ ده ربیع الاول شریف د عاشقانو د محبانو د محبوب علیه السلام د غلامانو د هغې لپاره د اخترونو میاشت ده عالم اسلام د پاره د اخترونو میاشت ده د
دا مبارک میاش هغه میاش تا چې پدې کې زمونږ استاد محبوب او مطلوب او مقصود حضرت محمد مصطفی مجتبی صلی الله علیه و علی آله وسلم مبارک پدی میاش کی دنیا ته تشریف راوړی دی او دنیای د کفر نه آزاد کړی دی، دنیای د شرکیاتنا د بدعاتنا او د رسم و رواج د کفر د رسم و رواجونو نه دنیا آزاد کړی دی. محبوب علیه الصلاة والتسلیم دراتون اوڑان دی ما تیر جمم تاسو تاس لکن دی دوست مطابق عرض کرو چی د محبوب علیه السلام دراتون اوڑان دی پا دنیا کی سمر ظلمون کی دل چپلارانو بجوندی لنخ خولی د غلامانو سره د وینځو سره با کم سلوک کیدو گناهونه عام شوی وو، کفر عام شوی وو، نور خدا هر سپریدا چې په بیت الله شریف کې درې سمو شپېته بوتان پراتو او چې د دوارو جهانونو سردار آقای نامدار حبیب کردگار حضور غیور شاندار ده هر چان ډیر زیات حسندار او ده هر صفت حقدار صلی الله علیه و علی آله و سلم چکل دنیا ته تشریف راوړو نو آغا بوتان چې کوم په بیت الله شریف کې پراتو هغه ختم شو، دنیا د کفر نه آزاد شو، د کفار او رسم رواج ختم شو، د ژوندې نو مرګونه ختم شو، هر چا خپل خپل حق پوره پوره ملو شو. او بل د محبوب داسې یو بې مثله پیغمبر دی که نورانیت یا اوگورینو بی مثل نور دے، که بشریت یا اوگورینو بی مثل بشر دے. محبوب علیہ السلام و السلام مبارک چی دنیا تا تشریف روڑی، دا محبوب علیہ السلام دنیا تا دا تشریف روڑو نوڑان دے دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک والد محترم حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دنیا نه پرد شویو، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا چې دا زمونږ استاد ته محبوب علیہ الصلوۃ والتسلیم مور بی بی دا د محبوب علیہ السلام مبارک مور بی بی د محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک دراتلو په وخت کې چې کومه خوشالیاں لیدلې وي، د الله قدرتونه لیدلې وي، داخل اپریده چوی محبوب علیہ السلام مبارک کل دلی وجود مبارک تراغے، حضرت آمنہ بی رضی اللہ تعالی عنہ مبارکا چوی پا محبوب علیہ السلام مبارک باندی خشوا نو دلی مبارکی دا بدن نب خوشبویت لا، کله چې حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دنیا نه پرده شو نو هغه خوشبوئی با وخت تر وخت زیاتې ده، د محبوب علیہ السلام وجود مبارک په غټېدو د مور بی بی
پخیټه مبارک کې نو خوشبوې به وخت تر وخت زیاتېدا. پدې مبارکي باندې اعتراض شو چې دا خوشبوې لګې د دې خو خاوند وفات شوه دی. خبر حضرت عبدالمطلب سے مبارک کا اور رسیدا بیا چې کله د خبرو صفائی کیدا نو بی بی مبارکا حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک او عرض کوي چې قربان بابا جان دا خوشبو خو هغه وخت نه دا چې کله ستا نوسی زما پخیت مبارک باندې شوی دی ستا نوسی مبارک دا هغه وخت نه دا خوشبو دا زم نه پویږم چې دا خوشبو مال د کم ځای نه راځي چې په کومه کمره کې کینم د هغه کمرې نم خوشبو دی که بهر په صحن کې ګرځم د بهر نم خوشبو راځي. دغه خوشبو محبوب صلی الله علیه و آله و سلم مبارک چې د مور بیبی خېټه مبارکه تکل راغې نو هر میاشت په یو پیغمبر راتلو او په خوب کې به دې مبارکه تزیر ورکولو ورسره به دا وی چې الله پاک بتاته یو زوی در کوي خنوم بپی محمد صلی الله علیه وعلى آله وسلم اگدی دا ټولنا اول حضرت آدم علی نبینا وعلیه السلام اغی مبارکو او فرمایل ورپسی بیا نوح حضرت نوح علیه السلام ورپسی داسی حضرت ابراهیم علیه السلام داسی هر یو پیغمبر مراتبو پا اخرنی میاش پاندی حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ السلام هر شپبا حضرت آمینی رضی اللہ تعالی عنہ مبارکی پراتلو تسلی بے ورکولا او زیر بے ورکولو دا مبارک فرمائی کی دا محبوب علیہ السلام مبارک دا پیدائش پا کل راغا په هغه شپه باندې د اسمان سبل رنگې رونق او خوشحالي وه. ما ته په دنیا کې مرنګینۍ ښکارېدې خو زه په کمره کې یوازې وم. ما وی چې دا څه حالات وینم د اسمان نه به ستوري راټیټ شول. ما ویږي دا ستوري دې ځمکې ته راځي. الله رب الجلال د خپل محبوب علی صلوات و سلام مبارک دراتلو د پارا د ستورو چراغان جوړ کړو که عاشقان من سبا رنگینه قمقمه ولګینو خلق ورته وی چیرې داخو فضل خرچی دا او دا بدعت دی او دا دغه دی او دا اغه دی. خدا یاد ساتي چې کوم خلق دي ته بدعت وي یا په کور نه فضول خرچي وي او یا د دې لپاره دلیلونه غواړي د هغه خلکو ایمان کمزورې دي. زوین دا ټول دنیا د سرو زرو نه ډکه کوو د نبی علیه السلام مبارک پر اتو باندې خوشحالي کړو ډیره کمه. دا هغه چا نه تپوس کوي چې د چا په زړه کې د عقائد او جهان صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و سلم مبارک محبت وی او عاشقان د معشوقین هر څه قربانی کوي. دا قمقمی خو د خلکو د وس مطابق کار دی. الله رب الجلال په خپل قدرتونو ستوري راښکته کړل. زموږ د ستورو طاقت نشته دی چې موږ ستوري راښکته کړو. موږ یو ستوري نشو جوړولی نو دا دومره په زرګونو په لکونو په عربونو په کربونو بېشماره ستوري به څوک جوړ کړي او څوک به راښکته کړي. زموږ دا وس نشته دی. زموږ د قمقمو وس دی. موږ په خپل محبوب علیه السلام باندې په قمقمو باندې جشن جوړو خوشحالي وکړو.
څنګه چې زما تاسو ته یو مثال دا درکم چې دا ټول دنیا الله رب الجلال ته په سجده باندې پراتی وي، شپه ورځ الله ته په سجده باندې پراتی، دا ټول کائنات د پیغمبرانو د یو پیغمبر یوې سجدی ته د ټول کائنات او خلقو د سجدی دا د پیغمبر یوې سجدی ته نشي رسیدلی. الله رب الجلال خپل محبوب پر اتو باندې جشن جوړ کو، دستورو چراغان جوړ کو، نو کومه دا ټول دنیا د قمقمونو ډک کړو هغه خوشالۍ ته نشي رسیدلی خپل وسه. دغه سي الله رب الجلال درې جنډې را لېګلې په خپل قدرتونو باندې، چې یو جنډه د نبی عليه السلام په کور مبارک باندې ولګیدا، یو جنډه په بیت الله شریف باندې ولګیدا، او بل جنډه په بیت المقدس باندې ولګیدا. نو اخو الله را لېګلې کدا ټول دنیا موږ د جنډو نه ډک کړو هغه یوی جنډې تم زموږ جنډې نشي رسیدې، موږ خپل کوشش کوو خپل وس وکړو. دی تخلق شرکم وی، دی تخلق بدعتم وی، دی تخلق فضل خرچم وی. خوک چرت چا کر واد جور شی پا واد باندی پا کویدن باندی چکم خرچی کئی اغیق چام کر سپوری فضلیات منوی چیر دا فضل خرچی دا، ولی وی دا زمان دزوی یاد ما دلور حق دے پا ما باندی. په داس کې به ما لوریانو سره هغه هغه سیزونه کېدي چې هغه د شریعت نه خلاف وي. پخوا به خلکو ورسره ویسیارونو ټي وي ګانې اخلي، او نن سبا ورسره کمپیوټرې دي، نو ماته دې په شریعت کې کمپیوټر اخی کنه، موبایل والا اخلي، ولې دا زما د لور حق دی؟ کمپیوټر والا والی دا زما د لور حق دی. دا دومره ډیر بی انتها، یو خو د ضرورت مطابق لوخی وی، یو چې دا بی انتها لوخی خلق والی، نو دی تا خو چانفونه ویلی چی رضا فضل خرچی دا، ولی وی دی سر زمان دی نور سترگی وچتی دی. خلق وی سبا وی چی نور سر مور پلار سکری نیدی، نو خپل سترگی وچتی. خدا قید و جهان صلی اللہ علیه و علی آلہ و اصحابه و سلم پراتو چې کوم خوشحالي کیږي پاغي باندې پتا باندې درد راځي، دې لپاره بیا ته دلیلونه غواړي. خدا یاد ساتي دلیل به هم سو غواړي، دا یاد او ساتي بیا بیا درته دا ټکی ویم چې دې لپاره دلیل هم سو غواړي چې د چا ایمان کمزورې وي. زموږ محبوب علیه السلام مبارک محبوب هم دی، الله رب الجلال ورته اختیار ورکړی دی، الله رب الجلال په هر نعمت تمام کړی دی، دې لپاره موږ د اس دلیل ضرورت نشته، موږ یې بی دلیل منو. موږ د صحابه کرامو په نقش قدم باندې ځو چې هغه کې سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه محبوب علیه السلام نه یو دلیل نه دی غوښته، یو معجزین دینا غوستی نلا، وچی محبوب علیہ السلام مبارک لی دلے دے بی دلیل منہ لے دو ایمانی پیروڑے دے. او چی پا محبوب علیہ السلام بعد اسو خوشحالیو نکی زخو انبیاء لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلیمہ نوی صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلو بچو خسنگا خوشحالی کے چستا بچے پیدا شي، د پیدا کیدو سره دی بیا خواږه مټیان یا نور سیزونو کور ته راوړي، ولې میلمانه به راځي مبارکۍ له بچے پیدا شوی دی. خو بیا چې کله راغې سنت کې او عقیقه کې، د عقیقه خو هم د محبوب علیه السلام سنت دی، اپا هغې کې چې بیا کوم نور د خپل خپلوانو په بیا ځان له خیال ساتي چې راځي دلیل هم کپړې کول غواړي، داسې ځنه کول غواړي، لپټې روړل غواړي، دا هم ولي
دیتا کو چا فضول خرچو نه وی وای چې دا اون کو بیا مال خپلوان گیله کوي او چې الله رب الجلال درنه گیله په ورځ د قیامت کو کې جما محبوب باندې تا خوشالي نه کړی سه حشر باندې چستا بچے اس پتہ نہ لگی چې د تربیت څنګه کیږي د عاشق رسول جوړی کی د غستاخ رسول جوړی هغه خوشحالی کې او چې د الله محبوب باندې سو خوشحالی کې نو هغه بیا بدعت مخکاری او هغه بیا تا تا فضول خرچی مخکاری ته چې دانن روجی نیسی او پر وجود تا الله اجر درکئی هم دغه محبوب د خاطر درکئی ته چې جهادونه کې او تا ته الله دا عزت درکړي دي ستانو په مجاهدینو کې راغلي دي چې اوچت سترګې ولاړي د چا د خاطره د محبوب د خاطره ته چې نن حج کې تا ته خلک حج شه وي د چا د خاطره وي دغه محبوب د خاطره وي ته چې نن اعتکاف ته کینې او ستا خلک قدر کوي د چا د خاطر کې خو دغه محبوب د خاطر کې ته چې نن اذانونه کې او د لا اله الا الله ذکر کې د چا د خاطر کې او دغه محبوب د خاطر کې ته چې نن جمعه ته راځي ته چې الله ته په سجده باندې پروځي د چا د خاطر پروځي دغه محبوب د خاطر پروځي الله ته ته چې په مونږ گزارو کې حسابې کې تعالی الله عزت درکې ته چې دا حلال او حرام پیژنې ته چې دا نکاح کې او د نکاح په برکت باندې الله بیا تعالی اولاد درکې نه چاله خاطر درکې خدای دا محبوب د خاطر درکې د نکاح نه وړاندې خو ته سن شي کولې او که اودې کل ورانه نه وکړو نو بس بیا نور خپوي خو د نکاح د برکت الله رب الجلال تعالی اولاد درکې اغستا حلالی اولاد د نکاح د برکته خدای چا د خاطره د محبوب علی السلام مبارک د خاطره کنن تا ته خلق د گدای خاون وې جان نشین درته وې سجاد نشین درته وې او د خدای ولی درته وای پیر درته وای کامل پیر عملیات وال پیر نه یادوم ها عاملان نه یادوم کاملان نه یادوم اغه ته پیر نشي ویل چې هغه د شریعت نه یو کار خلافي لاسونه کې بنګړی چولې ده ته پیر نه وایي ګیر خړای ده ته پیر نه وایي چرسو سیګریټ میګریټس کې ده ته پیر نه وایي او نه د خدای ولی ده او نه پیر دی پیر هغه ده چې هغه شریعت ظاهر او باطنی دواړه په شریعت باندې پابند وي دې ته کامل پیر ویلې شو دې ته د خدای ولی ویلې شي بهر حال کته امام یو ته مصلی ته وړاندې کیږي د چا د خاطر وړاندې کیږي دغه محبوب د خاطر ستا چې دا خلق لا سنخ کولای تعالی خلق عزت در کوي تعالی خلق په محفل کې زی در کوي خلق ولاری ہوتا تا وہ جو تکینا کہ گاڑی کی چرتا زین استا ہے سمرا عزت کی گی دا چا دا خاطرہ ہم دا دا محبوب دا خاطرہ دا چی تا تا اللہ دا دمرا الوی عزت دا چا دا خاطر در کرے دے نو بیا پاغی ما نستا ونی پڑ در کی گی چی ترا پاسی اوڑو بے اعتراض پا دی کے چیرے میلاد کول شرک سے و میلاد بدعات دے چی میلاد شرک شی میلاد بدعات شی میلاد مانا خو پیدائش دا قائد و جہان دینا معلومی گی تیچ ذات بابرکات دا نبی علیہ السلام نا انکار کے وہ خلق پدی پوئی گی نا تا خو ذات دا نبی علیہ السلام نا انکارو کو او دام یادو ساتھئی دا نبی علیہ السلام مبارک میلاد ابو جہل منلو ورته پتا و چې ما وراره پیدا شوه دی میلاد مانه پیدائش او په نبی علیہ السلام ایمان نرو نو ته خو د ابو جہل نم بدتر شوې چې ته خو د سره میلاد نه منی د سره پیدائش نه منی دا ستا عقیده خو بیا د ابو جہل نم بدتر شوه
ابو جهل خو صرف پیغمبری نه منه میلاد خو یې منلو چې پیدا شوی دی. تا خو لومبی فتوا په میلاد ولګولو چې میلاد نشته. بیا کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه خبل دی ته ولک سوچ پکار دی. مونږ ته خو مشرکان وایي چې تاسو مشرکان یو شرک کوئ چې ته وې میلاد شرک دی. شرک هغه ته ویلی شي چې د الله سره په ذات او صفات کې هر څه یو شان برابر. یو خو د الله د ذات او صفات چاته حد نه دی معلوم. تا د الله له ذات او صفات حد معلوم کو. تا ته معلوم دی تا ول حد مقرر کو. نو په دې کې ځان د ایمان نه خلاص کو. بل چې ته میلاد شرک دی. میلاد ویلې چې پیدایش ده ما ته به د الله پیدایش ثابت دی ځکه الله رب الجلال خدا ذات دی. لم یلد ولم یولد دی. نه د چانه پیدا دی او نه څوک پیدا دی. ته چې میلاد ته شرک وي خو تا الله له پیدایش ثابت دی. الله رب الجلال د دې سونه مبرا دی. نو مشرکان په خپل دی او موږ ته مشرکان وایي. لږ سوچ په خپل وکړي که دا خبره زما غلط وي نو بیا راته ووایي چې دا خبره دې غلطه کړې. بهر حال ربیع الاول شریف را روان دی. شروع دی د محبوب علیه السلام د راتلو خوشحالیانې دي او چې څومره ډېرې خوشحالیانې دي نو دا کمه ده. الله رب الجلال فرمایي قل ای زما محبوبه تو ورته ووایه. محبوبت تو ورته وایا بفضل الله د الله په فضل باندې چې هغه قران مجید فرقان حمید دی و برحمته او د الله په رحمت باندې و ما ارسلناك الا رحمتا للعالمين. محبوب علیه الصلاه والسلام مبارک باندې فبذلك او په دې دواړو باندې الله رب الجلال فرمایي فليفرحوا تاسو په خوشحالي وکړئ. چې دا الله تعالی طرف نو حکم داسې له خوشحالي کوي او تاسو ته څوک یې چرته خوشحالي دا بدعت ته دا مکه وای نو تاسو به الله باندې کې تاسو به مخلوق مانی نو به الله منو دا الله دا محبوب به منو. بیا الله عز وجل فرمای هو خیر مما یجمعون. دا خوشحالي چې تاسو کوي نو دا ډیره بهتره ده د هغه نه چې کوم سیزونه تاسو جمع کړی دي یا د دې دنیا ما فیها نه دا ډیره بهتره ده. ان شاء الله په سوله تاریخ باندې همدغه زمون په دې جمعات کې خیر میلاد شریف دی او بیا په 23 تاریخ باندې درویشتم تاریخ باندې بیا په مشین جمعات کې ان شاء الله میلاد شریف دی. ټول ته به خیر حاضری کو. نور جمعاتونه کې موږ داسې خیر میلادونه کیږي دا الله تعالی زاده پال ورته ورځي پدانیت ورځي چې دا زموږ د محبوب علی السلام د راتلو خوشحالي ده. مونږ په خپل محبوب پر راتلو باندې خوشحالي کوو. زموږ محبوب علی السلام مبارک یو ډیر عظیم شخصیت او بے مثل پیغمبر دی. الله رب الجلال په دې خبر باندې عمل راکی د عمل کولو توفیق راکی. څه کمې زیاتې را نشوي دا به معفو غواړم. که زما د خولې نه چاته څه درد رسیدلی دا غیم بخنه غواړم. الله رب الجلال دی زمونږ استادو د محبوب علی السلام سره محبت د ډیر ادب سره پیدا کی او چې څنګه الله رب الجلال خپل محبوب بی عیبه پیدا کړی دی. الله رب الجلال موږ له طاقت راکړي چې موږ بی عیبه بی دلیل عمر او چې دا الله محبوب دی او بی عیبه پیغمبر دی. الله رب الجلال په هر نعمت تمام کړی دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف وایي چې دعا کوو.